منډه تاړې والے نو صحیح ده کنه مو دین د پاره منډه تاړې پلار سره والے اے اسایا معنا موافقت په عمل کې قالا نو پلار وتوی یا بنیا اے بچیا انی ارا فی المنام یقینا زوینم په خوب کې انی اذبحک چیز علالم تعالی فانظر ماذا ترى نو تو سوچو کا جستا سرائدا قالا نو اسماعیل علیہ السلام بچیو دوی یا ابت بل اے بابا اوکا ما تو عمر آغا چتا سو تو حکم کے دیشی ستجدنی انشاءاللہ زردے چوب ممری مالا را کدا اللہ خوخی من الصابرین د صبرناکونا گورا اللہ وطا امر هم کولې شکنه چې دا بچي بودا بس سلاله کا دا خوب کې وته ولې خوب کې وته اشارات دا ولې کول جواب دا دے مقصود چونکه اختبار دے تو ورته ویلیو چې بچي دې بودا حلال کا نو دا خو صریح حکم د دین خو انکار کولې نشو ځکه نبی دې چې الله تعالی دا کارو کنه څنګه به انکار کو الله ته خوب کې او خوب کې خودلو کې حکمت دا او چې دا امتحان چوارو کا آیا خوب کې ویني نو دای بداکار کوي او کنا بیا علما چې کوم یوم الترویہ یوم العرفہ او بل یوم النحر ترویہ اصل کې هغه د سنا دروانا اے خړو کول ته ویل کېږي حجان صاحبان شاج لولاړل نو اتم رز باندې به خپل اوخان خماړ کړل نو چې خبه ماړ کړل نو بیا باغې نه بعد مینا تراتل کنا او بیا مینا نه دغه شانتی عرفات نا او بیا آلته نه واپسی بیا منحر تا نو بیا بلار کې وګمو بوینا خوخه خبره او خسته خبره هغه دا چې یوم الترویہ دا کوم یادایو اے یوم الرؤیا ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام خوب ولید د شپې نو سحر تردد کېو خوب کې وته اسماعیل علیہ السلام هغه ویلی د چاړې پیخه دا علالوې او د انبیاء علیہ السلام خوب دا وحی نو کله تردد نشو ترویہ اے شک کیو تردد دیو خوب د شپې ولید نو سحر بیا داسې تردد کیو یرا تا مې څنګه خوب ولید بیا ورپسې بل شپه شو نو په بل شپه باندې بیا خوب ولید نو چې بیا خوب ولید نو وی په جان د کنا چې دا خوب د الله د طرف نه اشاره ده نو هغه ته بیا یوم العرفه شو هغه بیا عرفه شو او بیا بل ورځ بیا خوب لیدلې ده کنا نو بیا بل ورپسې بیا مینا ده بل ورځ مینا ها مینا معنا نهر بیا قربانی وشوا مینا کې اسماعیل علیہ السلام ته جپلار خوب بیان ک ابراهیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام ته پتا وا چې زما پلار نبی دی او چې خوب لیدل لري دا الله د طرف نه وحیدا نو ته وی بابا چې کوم خوب دی لیدل دی هغه ته پورا کا باقی زما ما ویلا دا نو ان شاء الله زب صبر کو مانا تختم را تختم دنانا بس صحیح دنو نزان سر روان کمینا تورا سیدل خوا فلما اسلم وتله للجبین فلما هرکلا اسلم اے چتابی شو پلار اوزی دوارا پلار وی ما خوب لی دل دے بچیا تا علالوم نو بچیو توی بابا علال میں کا تیتا اسلمہ ہوئی فلما اسلم کل جتابی شو دوارا پلار او
اوزیه وتلو للجبین او سملو اغلرا پا اڑخ د سر باندے اے دیتا وی جبہا دا تندے دے کنا نو دا یو جبین او دا بل جبین دا جبین دی کنا خواہ یو سم دے یو گس دے نو وتلو للجبین اے سملو اغلرا پا اڑخ باندے تندی پا اڑخ دا سے سملو بعض خلقو کسی جوڑی کڑی دی وی پڑ مخی سملو او چترا تا گورے نو یا با ترس رازی او کسی دی بس وستتلو اسلما ولا راټولی کسی ختم کړي دي ښا فلما اسلما کله چې تابع شو پلار اوزیه دواړه بس هغه تابع وکړه تختید نه ایتا چې چرګ پسې پړې راغسته پړې خلک ساروي پسې رالی ولې ساروي خو تختی کړه او چرګ خو علاج کې هغه سو پړې خو نه رالی کړه اے او تابع ره بس پا بھی کی اور چاڑ پہ راک آگی اور ساروے چلا لے نو پڑی والا پکاری گا نو اسلما مانا پلار اوزی دوار تابیری وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ او سملو اغلرا پا اڑخ د سربان دے کل جسملو وَنَادَيْنَاهُ اَيَّا ابراہیم اللہ وی آواز ورکمنگ دتا چے اے ابراہیم قد صدقت الرؤیا تحقیق سر رشتیا کو تاخپل خوب لرا اے خوب دی رشتیا کو انا کذالک نجزی المحسنین اللہ ویدارنگ بد لیور کو منگا چاہتا خستکار کو انگو تا المحسنین معنی المخلصین چسو خستہ کارونا کہے اللہ ویداول بد لیور کو ما گورا چاہم چی دنیا کے نیک کار کڑے دے اللہ ویدہ دنیا کے سماری خود لی دی کاغی تینے دی خودلی اولاد تے والا خودلی دی چی چام د شر د فساد د ظلم کار کڑے دے اللہ آغت داغا انجام دنیا کے خودلے دے کاغت نے دے خودلے اولاد نے والا رستو استی دی چی چا دنیا کی ظلمون اکڑی دی اولاد نے والا اللہ غو باسی بیا اللہ اولاد والا شرمئی خلق ہوتا اگر ظلم اگر بدلت ان اللہ دی دنیا کی عمری چاچے نیک وقت دنیا کے دیر کڑے دے اولاد دا غی رستو بیا مزے گئی چچا د حرام و نزان ساتل دے اولاد مزے کئی او اولاد چین سکون سر وقت دے رہی او چاچ ظلمون اکڑی دی اولاد اللہ غی اولاد والا پغم اخت کڑے دے وَتَلَّوْ لِلْجَبِينَ وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ منگ دارنگ بد لیور کو چاہتا خستکار کو ان کو دا ان هذا لهو البلاء المبین اللہ و یقیناً دا خامخا امتحانوں کو اخکارا لوی امتحانوں بچی پا مارای باندے چاڑک کے خودل داخلوی امتحانو کنا ان هذا له البلاء المبین وفدیناہو او اللہ وی منگا پیدیک اسماعیل بذبح عظیم پا پیدیلوی سرا یا بدلا کے ورکا منگا دتا اے زبشوی قربائی للویا او بیا علماء مفسرین لکلی دی کلچ بچے سملو چاڑے پھکے خدا نو ابراہیم علیہ السلام بسم اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر چسنگے دا ہوئی او چاڑے راکا گلا جبریل علیہ السلام راگے او گٹ آگے حلال کڑے رامخ کے کو لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اسماعیل علیہ السلام پخوا کے چھ گٹ حلال شو نو آگا پاسے دو او اگوی اللہ اکبر وللہ الحمد نو اللہ دریوالا یوزائی کرل او تا دپارے تے تکبیرات تشریک جوڑ کو تکبیرات تشریک دالوی قربانی کا کنا تا دینا جوڑ شوی اور تا دیوی وائے شعب بیا اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد سورہ مزنوں کی بوائی 23 مزنوں کی دا اچت آواز سر بوائی وَبَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ او بس گٹ علال شو باقی دا چه گٹ وخ چاو خڑا دا سی تپوسو ندی چه خلق کئی خواه پنجپیر کی چه دیده اگوا علال شی نسو کوئی چه دا وخ چاو خڑا او بس چه چاوڑا بس اگو خڑا ہاں باقی کمالین نکلی دی آوئی دا وخ چا خڑل نوا گٹ علال شو اگا وخ دا آغا زائی دا اچھا تکڑے شو بس محفوظ کڑے شو
ها محفوظ ځای کې بس هغه ځای نه بس الله اوچته کړه چرته وړه چرته کاندو کا پارو تاپل ها بس محفوظ کړي شو وترکنا علیہ فی الاخرین اللہ وی پر خود منگا ذکر نیک ددائی پرستنوں کے لہذا پریو قیامت پوری سور مسلمانان دی قربانی کئی گا نا وترکنا علیہ اول تسمر گڑان لالی کی خبر ہے منا کی اجیان صاحبان جتلی سورات جوڑا وترکنا علیہ اللہ وی پر خود منگا ذکر نیک ددائی پرستنوں خلقوں کے سلام علی ابراہیم سلام دیوی پہ ابراہیم علیہ السلام ماننے کذالک نجزی المحسنین اللہ وی دارنگ بدلی ورکو منگ نیکانو دا چاہ نیک وقت دنیا کے تیر کڑے رکھا کذالک نجزی المحسنین اللہ وی دارنگ بدلی ورکو منگا نیکانو دا انہو من عبادنا المؤمنین اللہ وی یقینا ادا ابراہیم علیہ السلام زمنگ دا خاص بندگانو مؤمنیننا خاص مومنان بندگانو وبشرناہو بے اسحاقا اس بیار آگئے خان وبشرناہو بے اسحاقا اللہ وی زیر ورکا منگدت اپ اسحاق نبیہ چھ نبی بھئی من الصالحین اید کامل نیکانونا من الصالحین مانا د کامل نیکانونا وبشرناہو بے اسحاق نبیا اس اللہ بل احسان ذکر گئی بل احسان او آغا بل بچے اور ادا بیا فلسطین کیوں دا ٹیم بیا یوازی دینو مطالبے اکڑا کنا اے اللہ بچیرہ لرا کنو اللہ پرشتہ رہو لے گلہ کنا او پرشتی والا زیر ورکو وبشرناہو اللہ وی زیر ورک منگدتا بے اسحاقا بے اسحاق نبیہ چھ پیغمبر بھئی من الصالحین او دا کامل نیکانو نوئی وبارکنا غلیہ او اللہ وی برکات اچولی منگا غلیہ پہ ابراہیم علیہ السلام وغلا اسحاقا پہ اسحاق علیہ السلام ومن ذریتہما او دا اولاد دے دوارنا محسن زن نیکی کون کیوں وظالم لنفسی او زن ظلم کون کیوں مبین خکارا تفسیر وزاری دلتا یو سو جملی لکلی دی اولا جملے دالی کلے را وید نیکانو نبت پیدا کی گی اگرا اسحاق علیہ السلام اولاد کے ومن ذریتہما او دا اولاد دے دوارنا ابراہیم علیہ السلام او اسحاق علیہ السلام محسن زن نیکانو وظالم لنفسی او سوک بزان باندے ظلم کون کیو نوید نیکانو نگورے بدم پیدا کی گی اگرا نوح علیہ السلام نبی دے او زوئے کنعان تے پیدا دے دا اللہ خلاف دے او بیا بلا خبر لکلے دا اے دا بدانو بدائے نیک پلار تا نقصان گورے نہ رسے نیکا اے دا بدانو بدائے نیک پلار تا نقصان گورے نہ رسے مانا دا بد اولاد بدوالے دا پلار دا کمال او درجے تا نقصان نہ رسے اللہ علماء دی زامن خیر خیریت تے کہا او لاران لوی مجموع تناس اٹھ خلق و تناس دی لوی علماء اور اس تو اولاد تے پیدائی نو خیر خیریت او اولاد مثال پشاند باغ دے سدی باغ او باغ جتا کرلے مثال د خټکو باغ دی نو هغه کې بس خواږي خو سبا تراخي او سبا کې بالکل چینجنی داستا اولادم دا باغ دی کنه سوک بخوگی کنا ستا بقدر کئی ستا بعزت کئی ستا بخیال ساتھی او سوک با خټکے تریوی کنا سبا کے بے خوند غنتی کنا یارا سڑی لخوند خوراک نور کئی اگر یو باغ یو بوئی دا یو مالک بٹیرے خواہی کے سب بے خوند دی اے خوند چالا نور کئی نسا اولاد کی دا سی کنا پلار عزت باندې نه پويږي د مور عزت نه کوي پلار عزت باندې نه پويږي او سب کسی باغ کی چینجن پیجنای مټاکور چینجن نو اولاد کیوں داسي او پلار لکار پوری
پلار ټول ورځ پریشان ای دا غنا سب دا باغ دے کنا ہاں باغ دے نو سب کے خی او خواگی او سب کے بے خوند او سب کے چنجوڑا کی خدا دا پلار امتحان دی پلار دا پار امتحان دے او حدیث کے راضی من بدتا بھی عملو عمل کوئی عمل سوک چی عمل کے رست شکنا نو دے پا نصب سر نشی مخ کے دے یا پلان کی اولاد کے ما دا پلان کی اولاد کے ما او گنی عمل بنکم نا عمل خبکے او استاد لار عمل لے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا نبی علیہ السلام میں فاطمہ عمل کوا اسے نہ چیتا پدی چیتا ما پلار پیغمبر دے ہاں یہ گو رہے کہ قیامت پر اللہ راونی والے زبد بی اخلاصو لے نشم پپوتے مویلی عمل کوئی عمل نیک اعمال کوئی نو پیغمبر خپل اولاد تداوی خپل رشتہ دارو تداوی بیا بل څوک د چې چا په عمل باندې بخلاصي څوک د چا په عمل نشي خلاصي دي انسان په خپل عمل باندې خلاصيږي ها باقی انسان دنیا نه لاړ رستو هغه صدا سے کارونه کړي مدرسې جوړه کړي دا کوی کنسته دي ټیویل لګولې دي جمعات جوړ کړي دي نو هغه کې چې څومره عبادت کیږي نو د تبراغه اجر ملاويږي یا ځان نه رستو نیک اولاد پر خو دے اگر نیک اولاد درس کوي نو دې پلار ته اجر ملاويږي اگر سبق وای نو پلار ته اجر ملاويږي دا ټول د پلار کاته کې بیازي ها رستو نیک اولاد پر خو دے نو هغه ته بر دې اجر ملاويږي او ګرستو نیک اولاد ني نو بیا هغه خو بس کنه الله دې خیر وکړي الله دې مونږ ټول نیکان کړي ها الله دې مونږ ټول نیکان کړي نو بد اولاد د نیک بلار په کمال او درجه کې څه نقصان غن رسی ها ومن ذریته ما محسن و ظالم لنفسه مبین او اولاد د دین سوک سو زنی نیکی کون کیوں و ظالم او زنی ظلم کون کیوں مبین اخکارا لنفسی پخپل ذات مبین اخکارا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ